Dopo un saluto penso che quello che sarà salato, che è un mascherato, che è un abitivo, che non li portano per dire le tattivi a vasire che mortalali. Non da calco tattivifuna le se va a scegli. Non da calco moscherat de sciomarli. Amulus o ben Jesus a la calca. Ci sono da nere Pakistan patamau. Ci sono da tabbile patamau. Non a la calca. ما يشدي من آغ خلق خفدي كباكي لما أستاذ الجدا وخير بي كتوبي بسر ما نمنا وخير بي باكي الجدا ندا حقيقت بي توبي جدا ندا حقيقت بي جنب جدا ودا حقيقت بي خدا هم حقيقت بي چه برسوك ندي پختا ندي او چه پختا ندي مگر طول پختون قوم نوالی اتفاق و بیداری در باچا خان بابا دی جن مقصد ہو چرا باچا خان بابا دی جن مقصد ہو چرا باچا خان بابا دی جن مقصد ہو نظام آمدی طول چلسی تلا خواستی چرا جے چپا پختل و پختل و جرگیو کو را جے چپل پختانی زن سر یو کو دنی پختون خوان خدمت دا پارا دو پختون دا آبادی و دو ودانی دا پارا دا پختنو دا روخان مستقبل دا پارا رازے چی پختنو پختنو ماری جرگیو کو رازے چی پر پختانیو کو ذکر چی پدی موجود حالات کے پختنو تا دا اتفاق و دے اتحاد و یواری ضرورت تے دے حالات کے چی گیر چاپی رب ہو رہے دا دکانو میری پدی دکانو میری چکم دکان دار دے دار دکان دار میں ننتا پوسو کا غیر روزگار میں سر کر آوان ہے دے دکانوں میں کچھ کم خلق لازی دے روزگار دے پارا نہ سودا دے پارا نہ کاروبار دے پارا دا آگا خلق انہیں تا پوسو کے میں جن من سمر اگران دے من چکم سڑے اخپن کور تا اروڑی دا آگا سڑی نہ تا پوسو کے چیو غریب سڑے پا کم مشکل آگا اور اخپن کور تا اروڑی من چکم سڑے بازار پر آجی او پا کم قیمت مانی چینی علی ولی علی سبزے علی دا آغا سڑی میں پا پوسو کا چکنا فکر کور ضرورت نصر دا پورا کی ننچہ جکن سڑی پا کور کی بے روزگار بچی ناستی روزگاری نشتا سبکی لینے کے خلاکری نشتا نن دا آغا خلق میں پا پوسو کے چی جن سنگتی ری نن دا آغا خلق میں پا پوسو کے چی کاروبارو میں چلی من دا آغا خلق میں پا پوسو کے دا آغا زمیدار میں چی زمیدارے کے امادن دنش مرانا شو من دا خلق نہ کو سکے چلے ٹرانسپورٹ سے تعلق دے چلے ڈیزل اور پیٹرول کی متوں ابھی تو سر مشکل پیدا کر دے من پکوڑ کے نظر آنا نہ کو سکے چلے مدینے پر ریاست کے دا گیس تے کبھی مو جمالے نصار نہ شکر سار تھے دا مرنے ڈوڑے اور دشتے ڈوڑے پکوڑ سن رہا ہے من اولس پہ اور تکلیف کے مبتلا دے دا اولس دیر اللہ تمہوا او دا تمہ دا اولس پخبر نوا دا تمہ دا دیور کلوا یو کرور نو کرے پنزو سلک کورونا دشین پاسپورٹ ایزت کرزے نا رشتل پاکستان نا کرزو نا خلاصول اخصدو دا غداری او دا غوادی رجنار خلق سرشنگی نن کو حالات دوم خراب چون ندی حکومت نے کار کرنے میں پوجا چما او تاسو کو پینے ندی پاتے پر خلق پر کار کو نام چ الیکشن کی حساب شتو وختل امینن پدی یری د سوباری پر نہ خمانے الیکشن کے برخ مشی امشتے تے جلا یرا سره نے خلق سوباری نو وقت ورکن نن دا پاتے دا دی کارکنان دی نتیجے تاورا سیدن یعنی دا دی خبر و کارکنان تندن پترا چی دا دی دا حکومت کار کرنے کی دیر خراب را دا دی خبر و خلق و تفتر چی خلق دا دی دا حکومت نا دیر خفا دی دا دی خبر و خلق و تفتر چی پا خلق و تی مایوسی را نتاسو نتا پوس کام چی کمنگا نن دا چرکے ہو نکڑے نکلنے کو
کمر نن دلی خپل قام ته پوسو نکړو نو کله به ته پوس کو کمر نن پښتنو نه لانی نو کله به واپس ځو دا وخت دی او دا موقع ده ما پرونم دا خبره کړې وه زه نن دا خبره کوم چې ناره د تبدیلۍ وه خو هغه تبدیلی بدقسمتۍ نه د پاکستان لپاره بربادی ثابته شوه نن د پاکستان معیشت کا مور ہے نن د پاکستان قومی خزانے کا مور ہے د پنجاب او د اسلام آباد خزانہ کو پریدو نن د پختونخوا خزانے کا مور ہے یو خوا تمن د دہشت گردے مقابلہ کولا بل خوا د سیلاب تبئی وا ویل خطرے ویل مشکلات وبارہ سخت کن ما د پختونخوا او د پختنو خزانه تر تخالی کېدو ته نه پرېښې ما د پختنو خدمت د بار ملکونو په قرضو باندې د دار النهف په قرضو باندې نه کړې ما د اسلام آباد نه د پختنو وسایل پختونخوا ته وړو او د پختنو په خپلو وسایلو باندې مې د پختنو خدمت کړو خبره یې نو تاثیر نه ده خبر میرا روان وقت خبر اور پسی چکم حالات کا روان بھی جانے گا وقت و حالات بدلی گی اور چی وقت و حالات بدلی گی باقی سر دیر سے بدلی گی زمانہ خبر یاد ساتھ ہے زیموار مرمونی ناس ہے دیر پوئے مشلان ناس ہے زما کشران زما جنمی زما بچی موجودی ہے بار بار انسان نے موقع میں مر کے اس لئے چکم موقع در اللہ در کی او خیار سڑے آگئی چلاغ موقع پر حساب پر تیاری زرہ تنم میں داوے دا عمران خان جاز گوبے دو والا دے دا حکومت ختمے دو والا دے ددی حکومت نا انسانان ہم خپش لگی اور اس ترور والا پیریان ہم خپش لگی کم پیریان دا حکومت آرستو ددی حکومت نا نور نا پاکستان خدمت نکی گی دی حکومت لاش جج کری گی دی حکومت تقریباً خپل شکست تسکن کر لے دا حکومت پاکیبو والا ندے بلکہ دا حکومت اس وقت دے والا میرا روان وقت دے نو ذکر تدا وین چھے دو مرحلے ضروری دی یو دا نور لسن تاریخ مرحلہ زن آسر خان لوٹ لگوائے زو دا تخبے دا عبادے و دانے دا ترکے دا پاروٹ وارم زستاسو دا روخان مستقبل دا پاروٹ وارم زه تش د ناصر خان لپاره موت نه غواړم زه د دې لپاره موت غواړم چې په لومړۍ مرحله کې خپل د تحصیل ناظر منتخب کړي په دویمه مرحله کې خپل ایم پی اے منتخب کړي او په دویمه مرحله کې به ته انشاءالله په توفه کې د پښتونخوا حکومت اختیار او مشري ملي د دغې لپاره تیاری وکړي ځکه چې زما مقصد تشی پشت عمرے میں کول دی زما مقصد یو سو نالے جوڑوں میں دی زما مقصد دا بجلی نو سو ستر نو سو ٹرانسفارمری لگوڑ ملی زما مقصد دا دے سرسرا آل دنیا کی لے منصوبی دی کہ پاگے مانے دا قومنو دا ودانے دا ترکے داروں مداری 1947 کی پاکستان میں اوشلو 2008 کی من تو حکومت ملا اوشلو پدے یوش کے اتقال کے تاثرہ ولی چاہی یونیورسٹی میں جو آگا پدے یوش کے اتقال کے ولی تاثرہ میں نکل کالج لو پدے یوش کے اتقال کے ولی زبن اللہ دسہت جدید منصوبے ملے پدیوش کے تکار کے ولی چاہ گا جوا کو نمو برسی خدمت کو
ولی سرکار دا پیسې حرام دي چې الله په کوم دي الحمدلله دا اعزاز کوم ته حاصل دي چې په لومړي ځل مې دس خط کوم چې سرکار پیسې باور دا الله په کور لګي موږ ماته کې نه زغوالم دا چې پښتنو بچو له نوري یونیورسيټي جوړې کړو زغوالم دا چې موجوده یونیورسيټي نورې بهترې شي زغوالم دا چې موجوده هسپتالونه ټول خپل خطو زغوالم دا چې جدید هسپتالونه جوړ کړو زغوالم دا چې سړک یې بهترین نظام جوړ کړو زغوالم دا چې په ګیس باندې خپل اختیار خپل کړو زغوالم دا چې په بجلی باندې خپل اختیار خپل کړو زغوالم دا چې د پښتنو کومې ځمکې آبادي مې چې هغې لپاره د اوبو بندوبست وکړو زغوالم دا چې زما کوم بچي د سکولونو بهر دي چې هغه بچي سکولونو ته لاړ شي زغوالم دا چې څنګه پنجاب د ودانیو د ترقۍ په لار روان دي چې پښتانه پښتونخوا د ودانیو په لار روان شي او چې څنګه پنجاب کار دی لاهور کار دی پېښور کار دی زغوالم دا چې دغه شان د پېښور مردان شو تیرې سوي خان او کوهار ته وکړې زما او ستاسو سوچ دشته تختې نظامت پر محدود نه دی زما او ستاسو سوچ په دې پښتنې خاورې د پښتنو د خدمت دی زما او ستاسو سوچ په دې پښتنې خاورې د پښتنو د ودانیو د ترقۍ دی او د هغې لپاره مرګرو دا لومړنۍ مرحله ده د درې کاله کې چې سره سوچ شو که په دې خوشحاله یې او په دې رضا وي او تسلي وي نو بیا خو په نولسم تاریخ کې کور نه بار قدم هم کوي هیڅ ضرورت نشته په دې درې کاله کې چې تاسو سره سوچ شو او په دې درې کاله کې ستاسو تکلیفونه څومره سوا شي که ندی نه ځان خلاصوې نو بیا به په نولسم تاریخ په خپل هم روځې خپل خاندان والا به هم روباسې خپل یارانو خپل دوستان به هم روباسې خپل ملګري او خپل عزیزان به هم روباسې خپل ګاونډیان به هم انشاءالله روباسې نیغ به پولیس سټېشن ته ځې وور به فون کوې او رسا د ناکین په منځ مرګ به خپل مهر لګوې چې کوم نور د دواران ولاړ دي زما هغې سره چل نشته زه هغې پسې بد رد نه ویم هغې ته به تش دومره وویم چې ستاسو مشرانو او ستاسو پاټو ته په مختلف وختونو کې د خدمت موقع میلاو شوې ده ما قایل کړې ما مطمئن کړې چې په خپل وخت کې ستاسو پاتو ستاسو مشرانو خو خدمت کړې دی نو زه به ستاسو مرګ نشي او یا زما وروره چې د الله په قرآن د الله په حکم او په رضا او د الله له مخلوق په دعاګانو په یوازې سر سرې جنډې او ما کوم خدمت کړې دی نو که دا د هغې نه غوره وي او بهتره وي نو زما ورور بیا په غلطه یې یا راځه ما سره ملګری شه چې د پښتنو خدمت کې ټول کمالي او یو خبره بلا یا چاته ووټ خپل پولیس سټېشن ته را رسول دي ووټر ووټ خپل پول کوی دي خو د هغې نن زیاته ضروري خبره څه ده چې بیا د پولینګ وخت ختم شي د ګنټۍ نه مخکې څوک پورې چې تنقي مکمل شوې نه وي څوک پورې چې سرکاري نتیجه هم ترلاسه کړې نه وي تر هغې پورې به مشرانو مرګرو ځوانانو او بچو د خپل ووټ حفاظت کړي د خپل ووټ حفاظت به کړي که د انسانانو د دندې راګري هغې نه هم شکست ورکوو او که د پیریانو د دندې راګري هغې نه هم شکست ورکوو وخت کم دی وخت هم سره کم دی
وزندگی دی ما اول تخدای تاثیر کے بس سے وجل سکوالا خوبیا مجھے ارادہ اکرسنا فجلی حالتا کی بیوہ جن بکن اور باہر حالتا کی بجلو نجل بکن من فجلی حالتا کی دا جن کے پاس سنوشوا اس انشاءاللہ روان وقت با آغا مرگر سرا ایتا انشاءاللہ جن بکن بکن ذکر چھے جانا خبر آلے نشی خو اس طرح بدلون میں نون من دخل کو نفرد اس کی چاہتا ہے بدلون تبدیلی تبہ لگے روح نیت میں میں تبہ دولتا میں امار خورین پھر میں بلے گی چھتا ہوتا ہے بدلون اگر تا ایک دم دولو بورے مخامس چھتا ہوتا ہے بدلون اگر تا ایک دم مخامس چته و ته په جوړو هغه ته یو د دې حکومت مخامخ نو په جوړ نه خلک ته ولاړ شو او چې څنګه ما وختي وې چې په جوړ او تدبیری حقیقت کې حقیقت کې هغه تباهي شوه او دا تباهي د ټول پاکستان وشو او د ټول پاکستان تباهي درې کاله وشوه بدقسمتۍ له زموږ د تباهي د پښتنو اتکا لوشوا نو اس وقت آرے چردے تباہے او دبی بیمارے علاج چکے خیلی مشکل علاج کون پکار بھی علاج کا داکتری بیماری ہے نو علاج میں دکارو یا آپریشن یا نسکر پر ذریعہ کے رہے کہ سنگا نہ کرو لے رہا پارے خلق کو قدمت مستنے وائے خدا سیاسی بیماری رہا نوچے سیاسی بیماری رہا نوچے دے علاج با پسکر ہی پر کاؤں دے علاج با دا سیاسی حرکت پر ذریعہ کاؤں اور دا لوک دا پرچے پر ذریعہ بے کاؤں دے بیماری ختموں رہا پارے با یو دوز پیجنے میز رومانی دارو چی ورکری آنیا تا دوز ولی دوز رومانی دوز آنیا بی پر نوری سم تاریخا خم از بود دوز والا ورکی ام از بود جسر ام از بودا اور دوائن بڑی آئی انشاءاللہ چکر اگر قومی اگر سمریہ سے لے الیکشن کی چکر اگر دوائن دوز والا تاس ورکے نو بیا ستاسو زیبواری ختمہ بیا زمان زیبواری شوروش بیا دا پاکے زیبواری شوروش بیا زمان زیبواری شوروش بیا چی دیر بیمارے سمرا نقصان کرنے دا آغا نقصان آزار بادا دا آغا آزار با سنگا دا کن دا پختنو دا پختنو خالق خدمت کلا دا انشاءاللہ آغا آزار من دا باقی دا مکالا کا منظور ہے نو پر نولا سمبا نا خیرا سرد پورا قوت روزے کے خیری موڑ میں پارا نولا سمبا پوری با انشاءاللہ کور پا کور کری پکری چل گئے گا میں انشاءاللہ وعدہ نا کے خیری پخانا انشاءاللہ اوزرون میں سرد اوزر میں آوازہ کرنے چکہ ہر کے لئے دوبارہ بھی اخنے مادہ راکھا اور ہر کے لئے دوبارہ اخنے بھی اختیار راکھا لو جو اندر سر مواد اخنا کہ جو اندر سے قیمت دیا دوبارہ کون کہ تشفق تنخواہ لے تماشا لے کئی تاکون پاکستان میں انشاءاللہ کرا سکتے